صحابه ته پته وه چې عایشې رضی الله عنها سره د رسول الله مبارک مینه زیاته ده. اوس یو سړی چې ما خوشحاله نو هغه به زما بچي له 10 روپۍ ورکړي زه به خوشحاله شم. تا چې خوشحاله یو ډونګر وجي به تا کره کور درولېږي ستا کور والا ته به خوشحاله شي. نو د پاک پیغمبر مبارک بیبیانې خو ګڼې وې. یو بیبي سره به یو شپه کوله، بلې سره به یې کوله، بلې سره به یې کوله، بلې سره به یې کوله. نو صحابو ته پته وه چې د امام الانبیا محبت د عایشې رضی الله عنها سره ډېر زیات دی. نو هغوی به انتظار کو. نو چې کله د عایشې رضی الله عنها نمبر به او رسول الله مبارک به هغې کر راغی، یو کس به خپله ډالۍ عایشې رضی الله عنها کر راولېږله، بل کس به م راولېږله، بل کس به م راولېږله چې رسول الله مبارک وویني چې دا د عایشې له ډالۍ را روانې دي، رسول الله مبارک دې کرې دی چې رسول الله مبارک خوشحالي. صحابو ته هم پته وه. نورو بیبیانو چې دې ته وکتل چې زمونږ نمبر نو صحابو جمع کړي د عایشې په نمبر کې رالیږي. دا ولې؟ نو هغوی ام سلمې رضی الله عنها د رسول الله مبارک بیبي وه. هغې ته یې ته داسې چل وکړه چې د دواړو جهانو سردار مبارک ته ووایه چې دا بیبیانې وایي چې ته صحابو ته ووایه چې تاسو د عایشې نمبر ته خپلې تحفې ډالۍ مه جمع کوئ. که څوک په خپله تبه رالیږل غواړي نو داسې دی نه کوي چې د هغې نمبر کې رالیږي. کمې بیبي سره چې رسول الله مبارک نمبر یې بس لیږي په خپله تبه چې لیږي هغې ته ولې جمع کوي. ام سلمه رضی الله عنها راله وایي د الله رسوله وایي ته دې صحابو ته ووایه که په خپله تبه څوک ډالۍ رالیږي نو چې کله د عایشې نمبر نو هغې کې دې نه رالیږي یوازې هغې کې چې ستا کمې بیبي سر نمبر یې ټولو کې دې رالیږي. د دواړو جهانو سردار مبارک وتی ام سلمې ما ته د عایشې په حق کې تکلیف مه راسوه، لا تؤذیني، ما ته ضرر مه رسوه فی عایشه په حق د عایشې کې. قسم په رب پس قسم په رب چې بلې بیبي سره زه په صوبه کې او هغې سره په کمبل او بلستن کې ما ته وخې نه راځي بغیر د عایشې نه. عایشې سره چې زه په صوبه کې مېمه په خاص صوبه کې په بلستن کې ماله جبریل راځي، ما ته ضرر مه رسوه. هغې وي اتوبي الی الله، الله ته توبه وباسم بس بیا به نه کوم.